بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم و رحمت الله و برکات و گرانز دکون کو زشی رحمت هجان ساسو در ریاضی مضمون خون که گرانز دکون کو نن په نن درس که در دولسم ریاضی مضمون انشالله مطلق از غری او مطلق از امی په حکلا تاسو ته معلومات در کوم ګرانز ده کوونکو چې مطلق از امی ټکی کم توای او مطلق از غری ټکی کم ټکی توای مخکې له دې نه چې نن درس پیل کړو راځو لنډه کتنه تیر شوي درس ته چې موږ په تیر شوي درس کې کم عنوان ولوسته تاسو یې ځان لپاره معلومات در کړم په تیر شوي درس کې ګرانز ده کوونکو اکستریمیم یا بحراني ټکو په هکله مو ویل چې دوه ټکي ول از امی ټکی او از غری ټکی از امی ټکی هغه ټکی و چې د متضاد حالت څخه متناقض حالت ته تبدیلیږي په یو ټکی کې او از غیر اعظمی حالت و او از غریب تکای کم یو تکای دی امانی من پاینت هغه ټکی تویل کیږي چې او تابع د متناقض حالت څخه متضاد حالت ته تبدیلیږي ګرانز د کون کو نن راځم نه وای در چې مطلق از غری او مطلق اعظمی و پیژنې په دې حق له د نورازو اول مشخصات تو هغه به په بروسته سلایډ کې تاسو ته معرفي کوم پس مشخصات کې ګرانز د کون کو ګوره عنوان اعظمی او از غری مطلق ټکه څلور درشم لوست ټولګه مدولسم در ریاضی مضمون هدف د دې داده چې د اعظمی او از غری مطلق ټکو په حق له څه کم ټکی مطلق اعظمی دی او کم ټکی مطلق از غری دی دا و پیژن رازو ګرانز د کون کو سلایډ که په سلایډ کې تاسو ښه متوجه اوسئ مطلق از غری او از زمی ټکی مطلق از غری او از زمی ټکی څنګه تعریفو تاسو ګران زده کوونکو داسې حالت سره مخامخ کیږئ یعنی امکان لري یو تابع په یو انتروال کې څو بحراني ټکي ولري یو تابع امکان لري څو دانې بحراني ټکي ولري مګر په یو معین انتروال کې یوازې یو مطلق از غری ټکی لري او یو مطلق از زمی ټکی لري مفهوم یې دا ده چې یو تابع کولی شي چې څو دانې بحراني ټکي ولري خو په یو معین انتروال کې یو تابع کیدای شي چې یو دانه از زمی مطلق ټکی ولري او یو از غری مطلق ټکی ولري ګران زده کوونکو زه رازم تاسو ته ژوند کې حتما داسې حالت سره مخامخ شوي وي چې یو پول به م لیدلی وي تاسو وګورئ په د پول کې ګران زده کوونکو مطلق اعظمي او از غری تاسو ته در پیژنه په دغه پول کې تاسو ګورئ چې دا پولو ته یې ستنه ورکړې ده ستنه ورکړې یعنی دا پول داسې اعظمي شکل ځان ته غوره کړی په ده کې مطلق اعظمي کم یو ده هغه ستنه چې تر ټولو لویه ستنه ده یا ارتفاع ډیره ده همغه ته ویل کیږي مطلق اعظمي تاسو و داس شکل ته ګورئ ګران زده کوونکو په ده شکل کې کوچنۍ ستنه بیا دا متوسطه ده داسې غټه شوې لویه ستنه پکې کمه ده دغه ستنه ده همدغه لویه ستنه چې لوړه ارتفاع اخلي دې ته ویل کیږي مطلق اعظمي او دا کولی شي په یو پول کې ګران زده کوونکو حتما داسې حالت سره مخامخ شوي وی چې کله لویه ارتفاع وي په حقیقت کې هماغه ته ویل کیږي مطلق اعظمي ټکی یا ګران زده کوونکو داسې یوه لاره به تاسو حتما لیدلی وي په تلویزیونو کې به م لیدلی وي یا په افغانستان کې داسې ساحې دي چې دا رقم سرک وي چې پورته او جیګه یا لوړواړی او ټیټوالی لري دلته ګورئ سرک پورته شوی بیا ښکته شوی بیا پورته شوی لکه تاسو ته غټ مثال درکړم د مایپر سرک په مایپر سرک ګران زده کوونکو دې حادثې سره حتما مخامخ کیږي کله چې یو تابع پورته اعظمي حد ته رسیږي هغه لوړه ارتفاع مطلق اعظمي ده او تر ټولو کوچنۍ ارتفاع به هغه ته ویل کیږي مطلق اصغری یعنی ارتفاع چې لویه کیږي لوړه ارتفاع همغه ته ویل کیږي مطلق اعظمي او کله چې دا کوچنۍ ارتفاع ته راځي کته کیږي هغه کوچنۍ ارتفاع تر ټولو هغه ته ویل کیږي مطلق اصغری دا موضوع ګران زده کوونکو تاسو ته په عملي بڼه ما وښودله زه به راشم د یو ګراف د یو تابع به رسم کوم چې په هغه کې څنګه کولی شو موږ مطلق اعظمي او مطلق اصغری وپیژنو تاسو ګران زده کوونکو دلته وګورئ داسې فکر وکړئ چې دا د یو تابع شکل ده دلته دا ټکی مثلا ای وي دغه ټکی فرض مثال زه په نظر کې نیسم اکس یو نوم ورته ورکوم فرق نه کوي دغه ټکی ته به زه ووایم اکس دوه دغه ټکی ته به زه نوم ورکړم چه شی ګران زده کوونکو اکس درې د مثال په ډول هر نوم ته ورکوی شي دې ته به ووایي اکس څلور او دغه ټکی به څه شی وي اکس پنځه تاسو وګورئ په دې ټکی کې لوړ ټکی اعظمي ده دغه ټکی اعظمي ده
دغه ټکی لوی ټکی یا غټه ارتفاع والا ټکی دی ته اعظمي ټکی وایي دام اعظمي ټکی ده او کوچنی ټکی ټیټ ټکی ته اصغري ویل کیږي دغه ټکی اوس اصغري ده دې ته مانیمم پوینټ وایو دام اصغري ټکی ده مانیمم پوینټ دام اصغري ټکی ده مانیمم پوینټ نو تاسو ګران زده کوونکو حتما ځان سره وایئ چې استاد دا څو دانې اعظمي ټکی دی رسم کړل او څو دې اصغري د کې ما هدف دا ده چې مطلق اعظمي تا ته در وپیژنم او مطلق اصغري در وپیژنم تاسو وګورئ په ټولو کې کوچنی ټکی تاسو ګورئ د ټیټ ارتفاع والا ټکی کم یو ده دغه ټکی نو دغه تابع په ای ټکی کې دا تابع په ای ټکی کې چې شاید ګران زده کوونکو په ای ټکی کې مطلق اصغری ده مطلق اصغری ده یعنی دغه کم ارتفاع والا ټکی دې ته ویل کېږي مطلق اصغری نو ګران زده کوونکو حتما وایي استاد په دغه ټکی کې هم اصغری شوی په ده کې هم اصغری شوی نو دا دې ولې انتخاب نه کړل د مطلق اصغری لپاره تاسو وګورئ ا کوچنی ارتفاع والا هغه مطلق اصغری ده او دا نور اصغری چې دې ته نسبی اصغری ویل کېږي یو مطلق اصغری لرو یو نسبی اصغری ا ډیر کوچنی ارتفاع والا هغه مطلق اصغری ده او هغه نور اصغریان چې دې هغه ټکی په حقیقت کې نسبی اصغری کېږي لکه اکس 2 اکس 4 دې ته ګران زده کوونکو اصغری ټکی وای خو نسبی اصغری ټکی اوس رازم اعظمي ټکی تاسو ته د پیژنم دا اعظمي ټکی ده دا اعظمي ټکی ده او دا اعظمي ټکی ده تر ټولو لوړه ارتفاع والا مثلا تاسو متوجه اوسئ آخري اعظمي ټکی دغه ټکی ده آخري اعظمي ټکی دغه ټکی ده خایزه د ټکی ته داسې وایم په اکس 15 نوم مې ورکړی اکس 15 کې په اکس 15 ټکی کې ګران زده کوونکو دا مطلق اعظمي لري مطلق اعظمي ده آخری ټکی دې ته ویل کېږي مطلق اعظمي او دا نور ټکي چې دي ګران زده کوونکو دا نور ټکي دام اعظمي ټکي دي خو دې ته نسبي اعظمي ټکي وایي نو موږ دوه دانې ټکي لرو ګران زده کوونکو په دې تابع کې تاسو ګورئ ډېر اعظمي ټکي او ډېر اصغري ټکي دي هغه ټکي چې اصغري دي تر ټولو کوچنی ټکی اصغري دغه ټکی ده دې ته ویل کېږي مطلق اصغري ټکی او دا نور چې دي نسبي اصغري ټکي دي دلته دام اعظمي ټکی ده دام ټکی ده دام ټکی اعظمي ټکی ده خای دغه آخري اعظمي ټکی ته ویل کېږي مطلق اعظمي ټکی او دا نور څه شی دي نسبي اعظمي ټکی څنګه چې تاسو ګران زده کوونکو شکل کې متوجه یستئ دلته دا په حقیقت کې دغه سرک داسې راغلی پورته شوی ښکته شوی هغه لوړه ارتفاع والا چې په آخر کې ده هغه مطلق اعظمي ده او دا نور چې ښکته راځي کوچنی ارتفاع والا هغه مطلق اصغري ده یا دلته مې داسې یو شکل رسم کړی دی همدغه سرک د همدغه سرک د لوحې کې تاسو ګورئ چې دا داسې پورته شوی او ښکته شوی حالت ده یعنی اعظمي او اصغري زښته ډېر دی دغه تر ټولو کوچنی ټکی ده ګران زده کوونکو دې ته ویل کېږي مطلق اصغري ټکی دې ته ویل کېږي څه شی مطلق اصغري ټکی او داسې پورته شوی د آخري ټکی چې پورته شوی دغه ټکی ده دې ته مطلق اعظمي ټکی وایي دا مطلق اصغري ټکی دا مطلق اعظمي ټکی او دا نور ټکي چې دي دام اعظمي دي نسبي اعظمي ټکی او دغه ټکي چې دي اصغري ټکی دي خو دې ته بیا ویل کېږي نسبی اصغری ټکی یعنی نسبی اصغری ټکی نسبی اعظمي ټکی او دغه ټکی چې ده اصغری ټکی مطلق او دا ټکی آفرین مطلق اعظمي ټکی دا وګران زده کوونکو د اعظمي او اصغري مطلق ټکو په هکله تاسو په کتاب کې ځینې تصویرونه شکلونه راوړي دي چې هغه ما تاسو ته په چارتونو کې لیکلي ګران زده کوونکو دلته ښه متوجه اوسئ دغه درې اول تصویرونو ته ښه پام وکئ دا کانکوري باز ده کوای شئ چې دا شکلونه په کتابچه کې رسم کړئ داسې وګورئ ګران زده کوونکو تر ټولو کوچنی ټکی ده دغه ته ویل کېږي د دغه تابع په اکس صفر ټکی کې په اکس صفر ټکی کې اول مشتق مساوي د صفر دې ته ویل کېږي مطلق اصغري ټکی دې ته څه ویل کېږي مطلق اصغري ټکی دویم ټکی چې د دې تابع ما رسم کړی په اکس صفر کې داسې کنج نیولی شکل د زاویې نیسي دا رقم کنج راغلی هر چیرته چې کنج واقع شي هلته ګران زده کوونکو مماس نه رسمیږي چې مماس رسم نه شي قطع کېږي په دې خاطر موږ وایو په دې ټکی کې تابع مشتق نه لري ولی په دغه ټکی کې داسې کنج نیولی کنه ګران زده کوونکو دا رقم زاویې شکل کله چې هلته تاسو مماس رسم کوي مماس رسمیږي نه قطع کوي نو په دې خاطر موږ وایو چې دلته تابع مشتق نه لري دغه شکل ته وګورئ په اکس یو اکس دوه کې تابع به مشتق ولري ګران زده کوونکو آفرین حتما ځوابم نه ده ولی دلتم کنج ده دلتم کنج ده کنج څه شال ته مماس نه رسمیږي نو په اکس یو ټکی کې مشتق نه لري دا تابع په اکس دوه کې نه لري
او دې درې تصویرونو ته تاسو متوجه وسئ. دغه ګرانز د کون کو تاسو ګوري کونج واقع شوی نه ده، داسې منحنی شکل ده، مماس رسمیده شي. نو په یک صفر ټکی کې حتما دا تابع مشتق لري، او دې تابع ته موږ وایو چې دا مطلق از زمیت مطلق از زمی لري. مطلق چی لري؟ مطلق از زمی ټکی لري، یعنی یو دانه مطلق از زمی ټکی لري. دلته تاسو وګورئ دا رقم شکل راغلی کنج ځان ته نیولی د زاویې شکل، نو په یک صفر ټکی کې دا به مشتق ولري ګران زده کوونکو؟ ځواب هم نه ده، ولې؟ دلته مماس نشي رسمیدی نو مشتق نه لري. او دغه شکل وګورئ چې دغه ټکی ما په یک صفر ټکی ښودلی، آیا تابع به په دې ټکی کې مشتق ولري؟ نه، ولې؟ ځکه چې هلته مماس نسی رسمی دی، قطع کهیه. نو پا دی خاطر پا در تکی که مماس چه نرسمی گی مشتق نلری. دا و گرانزده که اون که ده مطلق از زمی او مطلق از غری پا حکلا، چه او تابه چه وقت مطلق از زمی تکی لری او چه وقت مطلق از غری. زبا او سراشم تاسی ده مکتب کتاب مطابق مثالون تاس ده حل کم متوجه و سی چه ده او تابه نه څنګه کوی شو مطلق از زمی ټکی پیدا کو او یا مطلق از غری. ښه ګران زده کوونکو، راځو لک مطلق از مطلق از زمی او مطلق از غری لک نورم پیژنو. راځو سلایډ ته ګران زده کوونکو، تاسو په سلایډ کې وګورئ. مطلق از زمی په عمومي ډول که چیرته یو ټکی ولرم اکس صفر او اف د اکس صفر، اکس صفر یو ټکی ده د اکس لپاره، اف د اکس صفر د وای لپاره، دغه ټکی ګران زده کوونکو څه وخت مطلق از زمی ویل کیږي؟ څه وخت دې ټکي ته موږ مطلق از زمی وایو؟ کله چې اف اکس تابع د تعریف ساحه کې، د تعریف ساحه کې د هر اکس لپاره داسې یو شرط ولري چې اف د اکس کوچنی وي، اف د اکس صفر څخه. تاسو متوجه اوسئ ګران زده کوونکو، دا یو ټکی ده. هو، دغه ټکی څه وخت مطلق از زمی ویل کیږي؟ هغه وخت مطلق از زمی ویل کیږي د اف اکس تابع لپاره چې د اف اکس تابع د تعریف ساحه کې د هر اکس لپاره دغه شرط موجود وي. کومه شرط؟ اف اکس تابع کوچنی وي یا مساوي وي، کوچنی وي یا مساوي وي د چه شي سره؟ اف د اکس صفر سره. اف اکس تابع یا کوچنی یا مساوي وي اف د اکس صفر. که چیرته دغه حالت موجود شنو موږ وایو چې اف اکس صفر ته مطلق از زمی ویل کیږي. کله چې اف اکس کوچنی یا مساوی اف د اکس صفر سره شه، نو اف د اکس صفر ته چه شی وایي ګران زده کوونکو؟ مطلق از زمی وایي. او مطلق از غری څه رقم ده؟ عین شکل تعریف. که چیرته یو ټکی زه ولرم اکس صفر او اف د اکس صفر، دغه ټکی وي، دغه ټکی ته څه وخت زه مطلق از غری وایی شم؟ هغه وخت دې ټکي ته مطلق از غری ویلی شو چې اف اکس تابع د تعریف په ساحه کې یا په ډومین کې د هر اکس لپاره داسې یو شرط ولري. څه رقم شرط؟ اف اکس تابع لوی وي یا مساوي وي، لوی وي یا مساوي وي د چه شي نه؟ اف د اکس صفر نه. کله چې تابع داسې شرط ولري اف د اکس صفر ته ویل کیږي مطلق از غری. یعنی کله چې موږ یو ټکی په پام کې ونیسو، هغه ټکی هغه وخت مطلق از غری ټکی ده چې د اف اکس تابع د تعریف په ساحه کې یا په ډومین کې د هر اکس لپاره داسې یو شرط وي اف د اکس لو یا مساوي اف د اکس صفر سره وي. نو اف د اکس صفر ته چه وایي؟ مطلق از غری وایي. اوس ګران زده کوونکو، دا چې په تابع کې څنګه کوی شو مطلق از غری او مطلق از زمی پیدا کړو، تاسو ته مې مثالونه په نظر کې نیولي. ښه ورته پام وکړئ چې څنګه مطلق از زمی او مطلق از غری پیدا کړو. مثالونه د لاندې تابعګانو مطلق از زمی او مطلق از غری پیدا کړئ. اوله تابع دا ده، د دې به مطلق از زمی او از غری پیدا کړم، بیا به د دویمې تابع مطلق از زمی او از غری پیدا کړو. دا چې څنګه پیدا کیږي، راسو ګرانزستانه په تخته کې تاسو ته زه حلو. اوله تابع د ګرانز د کون کو داسې یوه تابع اف اکس مساوي کیږي یاوې پر دوه اکس مربع، یاوې پر دوه اکس مربع مثبت درې اکس او منفی یو پر دوه. دا په حقیقت کې یوه تابع راکړې. زه غواړم د دې مطلق از زمی او مطلق از غری پیدا کړم. ګران زده کوونکو، تاسو نه یوه پوښتنه کوم، کله چې از زمی او از غری ټکی پیدا کوي باید څه کار وکړو؟ آفرین، باید تابع نه اول مشتق واخلو. خی اول مشتق به تینه واخلم او دا به بیا د صفر سره مساوي کړو. یو پر دوه اکس مربع نه څه مشتق واخلي څو کیږي؟ اکس کیږي. مثبت د درې اکسو مشتق درې ده، د منفي یو پر دوه مشتق ثابت ده صفر. دا اول مشتق سه. اوس اول مشتق به چه شی کوي؟ د صفر سره مساوي کوي، ځکه صفر اشاره نه لري. نو په دې خاطر د اکس قیمت لپاره باید د بې اشارې عدد لپاره مساوي شي. اکس مثبت درې مساوي د چه سره؟ د صفر سره. اکس به مساوي شي د څو سره؟ د منفي درېو سره. دغه قیمت بیرته په تابع کې وضع کړه. ولې؟ ځکه د وای قیمت غواړم پیدا کړم. خی اف اکس مساوي کیږي یو پر دوه اکس مربع
مثبت 3x منفی څو یو پر دو دلتا گرانز ده کون کو ده اکس پزای منفی 3 وزه کم ده وای قیمت دم ده یو پر دو منفی 3 کل مربع مثبت 3 زرد منفی 3 منفی یو پر څو دو دالکیشم وایم وری کم فرق نه کی گرانز ده کون کو یو پر دو خپله منفی 3 مربع کی مثبت نه کیږي مثبت زرد منفی منفی نه 3 مربع میکړل نه نه می ولیکل مثبت زرد منفی منفی 3 زرد نه 3 زرد 3 نه منفی یو پر دو تاسو کوای شې چې دا ضرب کی خیوای و مساوی شي نه پر دو منفی نه مخرج به ورته ورکم یو چې کسری شي منفی یو پر دو په دو کې مشترک مخرج څو ونی سو ګرانز ده کوونکو آفرین دو دو مشترک مخرج دو راوړه په دو وو بشه یو یو زرد نه نه منفی دو تقسیم پر یو دو دو زرد نه اتلس منفی 2000 تقسیم پر 2 یو یو زرد یو یو اوس نو ګرانز ده کوونکو تاسو پیګه منفی اتلس او منفی یو منفی نولس نه کیږي کیږي د منفی نولس نه نه کم کی څو کیږي منفی لس او په دوه چې ووي شو حاصل به څو راشي منفی 15 حاصل څو راغی منفی 15 اوس ګرانز ده کوونکو ټکای ما پیدا کړ ټکای اکس څو به منفی 3 وای څو پیدا شه وای منفی 15 اوس دا ټکای یا مطلق از زمین تکای ده یا مطلق از غری تکای ده یا مطلق از زمین تکای ده او یا مطلق از غری د دې لپاره باید ګرانز د کوونکو زه د دې جدول جوړ کړم جدول ته ښه متوجه اوسئ څنګه جوړیږي دلته منفی لا ته نه دلته منفی 3 د اکس قیمت بلکې او دلته مثبت لا ته نه دلته اول کې ګرانز د کوونکو اول مشتق وزه کو بیا دلته تابع د منفی 3 ونه کوچنی قیمتونه ورکه مشتق ته مشتق ګرانز د کوونکو تاسو وګورئ مشتق اکس مثبت 3 ده کنه د منفی 3 ونه کوچنی قیمتونه چې ورکه لکه منفی 4 منفی 4 چې وزه کې منفی 4 او مثبت 3 منفی یو کې علامه منفی نه راځي علامه منفی راځي او د منفی 3 ونه پورته قیمتونه کا ورکو د منفی 3 ونه پورته قیمتونه چې تاسو ورکه ګرانز د کوونکو لکه د مثال په ډول منفی 3 ونه پورته قیمتونه یو یا دوه یا درې علامه د چه راځي علامه د مثبت کیږي اې دا علامه چه راځي مثبت مثلا که زه قیمت ورکم منفی یو منفی یو چه ورکم دا مثبت کیږي که منفی دوه ورکم دا هم مثبت کیږي که صفر ورکم مثبت کیږي که دوه هم ورکم مثبت کیږي کله چې منفی شوي تابع متناقص حالت ځان ته نیسي او که مثبت راغی حالت د متضاد تخلي په منفی 3 کې څو راغی تابع منفی 15 اوس په دغه ټکي کې ګرانز د کوونکو منفی 3 او 15 کې منفی 3 او منفی 15 کې آیا مطلق از زمي ټکی لري یا مطلق از غري څه کار باید وکم چې پوه شم د تابع نه ګرانز د کوونکو د دویم د کله تابع نه د اول مشتق واخیست دویم مشتق واخلی اول مشتق ګوري تابع موږ د سی و ګرانز د کوونکو زه باید درته ولیکم بیا یو ځل بیا یو پر دوه اکس مربع و مثبت 3 اکس منفی یو پر دو زه د دې اول مشتق مې چې واغیسته مشتق اکس مثبت 3 دویم مشتق واخله ولی په دې خاطر چې زه پوه شم از زمي ده که از غري که دویم مشتق مثبت و بیا از غري ده او که منفی و ته بیا زمي ده خی دویم مشتق د اکس مشتق څو ده د اکس مشتق یو نه ده آیا یو د صفر نه لوی نه ده د یو خود صفر نه لوی ده خی دا ټکی ګران زده کوونکو از غري مطلق ټکی ده سرقم تکای از غری ولی دویم مشتق کرا چه تا اخلی که داد صفر نلوی و مثبت و از غری ده او که بیا منفی و تا بیا عظمی ده نو دا گرانز ده کون که دیده مطلق از غری تکای و دیده مطلق از غری تکای گرانز ده کون که یو بل مثال بم تاسته په نظر که ونیسم و گوری چه چنگ کوله شده یو تابع مطلق از غری او عظمی تکای پیدا کو خا ګرانز د کوونکو یو کانکوري مثال په نظر کې تاسو ته نیسم دا کانکوري مثال ډیر مهم مثال ده حتما ځان سره ولي کې ګرانز د کوونکو موږ ته یو تابع را کړی اف ایکس مساوي کېږي ایکس مربع مثبت 3 ایکس مربع مثبت 4 وای د دې تابع منفی 2 او مثبت 2 په دغه انتروال کې دا چی شی ده په دغه انتروال کې چی شی پیدا کوي مطلق از زمي مکزیمم پاینت او مطلق از غری مطلق از غری او مطلق از زمین چی شای که پیدا که دیر جالب اسوال ده تابعی منگ ترا کرده خو یو انتروال تشکیس کرد پر دیگه انتروال که باید تا از زمین و از غری پیدا که دیده تابعی نزه اول مشتق اخلم افزوار ده اکس مساوی که ده اکس مکب مشتق دره اکس مربع ده دره اکس مربع مشتق شپاگ اکس که
ای څلور مشتق صفر د لیکلي ضرور نه دي ځکه د عینیت عنصر ده. اوس نو په دې خاطر باید اول مشتق د چش سره مساوي کو. آفرین، د مساوي د صفر سره ځکه صفر بدون د اشاره ده. نو درې اکس مربع مثبت شپږ اکس مساوي د چش سره صفر. آیا دا دویمه درجه معادله نه ده؟ دا سی پکې نشته. سی چې نه و مشترک نیول کېږي، اکس مشترک نیست. اکس مشترک پونی سودا باشی دره اکس مثبت شپاک اکس تقسیم پر اکس اکس اخلاصی گی شپاک مساوی ده تو سر سفر اکس مساوی که گی ده سفر سر دا اول قیمتش دویم زل ده قوس داخل مساوی ده سفر سر نیسم دره اکس جمع شپاک مساوی سفر دره اکس مساوی که گی منفی شپاک اطراف چه پا دره ووی شده اکس قیمت با منفی چوشی دوشی دادم دویم قیمت دواړه قیمتونه په تابع کې وځکه ولی د وای ټکی پیدا شي نو ګران زده کوونکو تاسو ښه متوجه اوسئ دا تابع کزه وای ولیکم فرق کوي نه اکس مکعب مثبت درې اکس مربع مثبت څو څلور دلته د وای قیمت اول څو وځکوم ګران زده کوونکو صفر صفر چې وځکو صفر مکعب مثبت درې صفر مربع مثبت څو څلور نو وای به بالاخره څو شي صفر وای صفر شه دلته ما یو ټکی پیدا که اکس صفر وایم وبخی په بخنې سره ګران زده کوونکو دلته وای څلور کیږي صفر مکعب کی صفر دام صفر څلور پات کیږي خی ټکی ما پیدا که اکس صفر وای څو وای څلور دا یو ټکی آیا دا به اعظمي وي از غری په د موږ نه پوهیږو وروسته بیا یې تشخیصوم بل ځل منفي دوه وځکوم په تابع کې په همدغه تابع کې وای مساوي کیږي اکس مکعب مثبت درې اکس مربع مثبت څو څلور دا ځل به څو وځکئ منفي دوه به وځکئ منفي دوه مکعب مثبت درې ضرب د منفي دوه مربع مثبت څلور وای مساوي کیږي منفي دوه چې مکعب کوي منفي اته منفي دوه مربع که څلور څلور ضرب د درې دولس جمع څلور هم لري څلور دولس شپارس شپارس اون اتا کم کن اتا خی بل تا کم پیدا کن اکس چو با منفی دو وای چو را غای اتا دادم بل تا کش دا با از زمی مطلق وی که دا با از غری مطلق وی پا دا منگ نپیگو چنگ و پوش گرانز دا کن کرازه اول با دا جدول با امزه در تا جور کم دا جدول مرمخی نبیا تاسی کوایش تشخیص کن دلتا با ور تا جدول جور کن اول که منفی لای تناهی دویم که کوچنی عدد صفر ده او بیا کم عدد ده منفی دو و بخی اول با منفی دو ولی کو بیا صفر زکه صفر ده منفی دو اونه چه ده؟ لوی ده خه منفی دو صفر او دلتم چه لرو مثبت لای تناهی اکس اول زل که مشتق بونی سه پا دویم کم تابعی ولی که این منفی دو اونه کچنی قیمتونه ورکه مشتق تایی ورکه مشتق گران دوستانو دقه ده مشتق چو ده؟ دره اکس مربع مثبت شپاگ اکس داده تابعی چی شایده؟ مشتق دخ دل تا وست که منفی دو اونه کچنی قیمتونه ورکم لکه منفی دره دره چه مربع کم؟ منفی دره مربع که؟ نه نه ضرب دره ویشت دل تا ایم چه وزه که؟ منفی تلس علامت چی شای رازی؟ مثبت د منفی دو او صفر ترمنځ قیمت ورکه لکه منفی او منفی او هم چه ورکو علامه چی شای رازی گران زده کوونکو مثبت علامه مثبت ځکه منفی او چه مربع که؟ خه منفی او چه وزه که دلتا گران زده کوونکو مثبت دا باشی دا با بخن سرم منفی کیه دا چه رازی منفی ولی پا مشتق که تاسی متوجه استی دری اکس مربع مثبت شپاک اکس ده که چیر تا منفی دو و صفر ترمینز منفی او قیمت زوار کم منفی او چه وار کم دا باشی دری او دا باشی منفی شپاک علامه چه رازی منفی ده صفر نپور تا قیمتونه چه وار کل که یو ده که چه رازی مثبت خیده که متزاید حالت ده که متناقص حالت او ده که متزاید پا منفی دو و کتابه کم قیمت واقعسته اته او په صفر کې قیمت څو واغسته چلو اوس ګران زده کوونکو دا خود تابع اول مشتق سه دویم مشتق چې زه د دې نه واخلم دا به شي شپږ اکس مثبت څو شپږ د هغه اکس په ځای منفي دوه وځکه که مثبت عدد ووته از غری ده که منفی ووته اعظمي اوس منفي دوه چې ده که زه وځکم په دویم مشتق کې د اکس په ځای شپږ ضرب د منفي دوه جمع شپږ دا منفي دولس کیږي منفي دولس او مثبت شپږ منفي څو کیږي شپږ منفي عدد ووته که نه خی په ده کې چه ده ګران زده کوونکو آفرین مګزیمم لري منفي ووته ده که ګورم ګران زده کوونکو دویم مشتق کې صفر وځه کوم صفر چې وځه کوي چه شی بشي شپږ ضرب د صفر جمع شپږ دا بشي صفر صفر جمع شپږ شپږ د شپږو علامه مثبت خی ده که چه شی لري ازغري لري نو ګران زده کوونکو ما پیدا که
ما پیدا که چې پده که ازغری لری خو مطلق ازغری بیا پده که نلری مطلق ازغری څنګه پیدا که و انتروال تا با تاسی گوری گرانز ده کون که انتروال غط عدد چو ده دو دو با پده که وازه که ده که ازغری لری خو مطلق ازغری نده گرانز ده کون که مطلق ازغری څنګه پیدا کوم مطلق ازغری من تایویلیو پا انتروال ده منفی دو او دو که غط عدد چو ده دو دو با پا تابع که وازه که یعنی پا وای مساوی که گی اکس مکعب مثبت دره اکس مربع مثبت سلور پا دغه که زد دو وازه کومه دو چه وازه کم دو مکعب مثبت دره زرد دو مربع مثبت سو سلور وای مساوی که گی اته مثبت دو مربع سلور سلور زرد دره دولست جمع سو سلور اته و سلور دولست دولست و دولست سلیری وشت خیده که گران زده که اون که مطلق مطلق از غری پا کم تکی لری اکس دو وای چو سلیریشت مطلق از زمی کم که ده منفی دو او اتو که منفی دو او اتو که ده که گرانز ده که اون که مطلق از زمی لری او مطلق از مطلق از غری څنګ پیدا کو مطلق از زمین ورته پیدا که مطلق از غری دغه دو او چلی رشتو که گرانز دکون کو چی کو پیدا کو یعنی کله چې تاسو متوجه وسئ که د دویم تابع مشتق منفی ووته از زمی که مثبت ووته از غری او کله چې دو پکې وازه کئ تر ټولو د وای لوی قیمت اخلي بیا په هغه کې گرانز دکون کو تاسو پیګه چې مطلق چی شی لري از زمی ښه دلته نو تاسو ګرانز ده کوونکو متوجه یئ چې مطلق از زمی او مطلق از غری مثلا که انتروال موږ ته رانه کې منفی دوه او دوه وکې بیا بالکل منفی دوه او اتو کې صفر او څلورو کې مطلق از زمی او مطلق از غری لري او ګرانز ده کوونکو دا درس به نن تاسو ته په ډیر خلاصه ډول تشریح کړم مطلق از زمی او مطلق از غری درس وزه موږ یو تابع تر ټولو لوی قیمت چې اخلي هغه مطلق از زمی ده یا د سوایو چې د تابع اف اکس کوچنی او مساوی د اف اکس صفر نشي دا په حقیقت کې مطلق از زمي او کلوی او مساوی د صفر سره غبی مطلق از غری ده ګرانز دا کوم کو دا ونننی برنامه چې تاسو ځان لپاره ما تقدیم کړ تر بلې تاسو په لوی پاک الله سپارم شپه ورځ مو نیکمرغه